منشي د ډاکټر څوم نمبر دی غلطه مات د کمپیوټر نشي راته ولای دا شلام نمبر دی دا ډاکټر سی تر لاس زیات وګوري بیا ګډه وړي د وای نه لکی ځکه زه قسم دسی بزان پوم به مې په ګوره د زه تم دی کار کمپیوټر سی به څه ویل دا بیمار هغه ویل ستاسو ډاکټر سی تر لاس مریضانو زیات وګوري بیا ګډه وړي د وای نه لکی دا له اوس خلک دی نمونی نمونی ډرامې کوي زه به د خیر کی وای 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 پر پښتور به مدار دی ډاکټر ته مور پیړ دا ډاکټر صاحب سمه چیک دا پارون بیمار دی نو خو پوی وای وای ډاکټر پر پښتور به مدار دی مرس فم علاج مو وکا مو شو چټی کړی دا استاد قسمت مانم سل بیماران کتل سي زر د کتلیم قسم دی ته به مو ګوره اجه شد شد فارونه کو دلته روزه د نیولې ده هو خود مې نیولې ده مې دا خو د حال بیا سي او د تازه مړی خورلې ده یا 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 څه وی ډاکټر صاحب مخلوق ناس دي خلک ناس دي خلکو تر مخې څه وی سي مړی خورلې زما د پښتورګو مسله د لبرایا ځخه زو بل واچ د لمړ درد ځخه څنګه به مروزه نیول څه دغه کې یار ډرامې سړی داسې وی سي نه مې روزه بیمارې ما نه مس پنې ولا نه سم به روزه به نه سم سکل د بیمارې ځا جوړ سم بیا به نه سم مخ ته مم نیولې دي بیا به يم ول سم اوس ډیر درد نیولې مانا او به خیم رمل درد ځا شابازه ډریپ د لیکم د وایني موانی د لیکم حالت له ملي کستور زرا واخله ستا ټیسټونه م کو ارڅ کو ان شاء الله تاسو زر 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 کو زر زر کو بس درامي مرا باندې کو د وای زر زر ولیک هله زر کو ډاکټر زر دې کمرس کوم له دار ده کمپیوټر سه به د دوی نو واخلې او کینو لا ور پاس کړي د اوس اوس مجلس زر زر دې زر زر بس ورځه